په توره شپه کې هم سندرې د رڼا وایا په توره شپه کې هم سندرې د رڼا وایا که د زړه غم غلطول غواړي رښتیا وایا په توره شپه کې هم سندرې د رڼا وایا که د زړه غم غلطول غواړي رښتیا وایا او یو تش کاغذ یې پټ د خلکو نه په لاس کې راکو یو تش کاغذ یې پټ د خلکو نه په لاس کې راکو وی زما د بل دیدن پورې ته دا وایا یو تش کاغذ یې پټ د خلکو نه په لاس کې راکو وی زما د بل دیدن پورې ته دا وایا او د محبت د تقاضو نه ناخبر سړیا د محبت د تقاضو نه ناخبر سړیا بې وفایۍ ته هم د ښکلي یار وفا وایا د محبت د تقاضو نه ناخبر سړیا بې وفایۍ ته هم د ښکلي یار وفا وایا او زما د مینې تذکره په خوب کې هم نه کوي زما د مینې تذکره په خوب کې هم نه کوي او د خپل حسن ترانې خو دې په ما وایا زما د مینې تذکره په خوب کې هم نه کوي او د خپل حسن ترانې خو دې په ما وایا او په زړه دننه د انکو پښتو نه څوک خبرېږي په زړه دننه د انکو پښتو نه څوک خبرېږي هسې په خوله باندې پښتو او پښتونخوا وایا په زړه دننه د انکو پښتو نه څوک خبرېږي هسې په خوله باندې پښتو او پښتونخوا وایا او خدایا زه ستا په نوم د هر شر نه پناه غواړم خدایا زه ستا په نوم د هر شر نه پناه غواړم بس چې د کوره راوځې نو دا دعا وایا خدای زه ستا په نوم د هر شر نه پناه غواړم بس چې د کوره راوځې نو دا دعا وایا او که ته دا غواړې ضمیر خانه ستا دغه شعر په شان شعر دی که ته دا غواړې چې شاعر مشهور شاعر شي که ته دا غواړې چې شاعر مشهور شاعر شي نو بس بې خدای شان شعرونه خامخا وایا که ته دا غواړې چې شاعر مشهور شاعر شي نو بس بې خدای شان شعرونه خامخا وایا او شاکره ته څه وې چې ښکلي په دنیا کې ډیر دي شاکره ته څه وې چې ښکلي په دنیا کې ډیر دي که لیونی راپسې نه شولې نو بیا وایا شاکره ته څه وې چې ښکلي په دنیا کې ډیر دي که لیونی راپسې نه شولې نو بیا وایا د خورو زلفو تصور ورته په داد ستړی شي چې ستا د حسن په دشتونو کې کوم باد ستړی شي او د باچا زوی د باچایۍ په تخت خوبونه کوي د باچا زوی د باچایۍ په تخت خوبونه کوي د راعي زوی په زنده‌باد او مرداباد ستړی شي د باچا زوی د باچایۍ په تخت خوبونه کوي د راعي زوی په زنده‌باد او مرداباد ستړی شي او خدای خو دې نه کړي چې د زړه نه مې ستا سترګې وځي خدای خو دې نه کړي چې د زړه نه مې ستا سترګې وځي خدای خو دې نه کړي چې په زړه کې مې ستا یاد ستړی شي او شعر دی د انسانانو د والي د حرم سپکه وکي د انسانانو د والي د حرم سپکه وکي د انسانانو په حرم کې په فریاد ستړی شي د انسانانو د والي د حرم سپکه وکي د انسانانو په حرم کې په فریاد ستړی شي او شعر دی راغلی دی ویمه سیاسي دی چې د پېښور کوټې کابل او تر حالات به ښه شي د پېښور کوټې کابل او تر حالات به ښه شي که په خپل عیش عشرت هوس اسلام آباد ستړی شي د پېښور کوټې کابل او تر حالات به ښه شي که په خپل عیش عشرت هوس اسلام آباد ستړی شي او زما په خیال خلک به هله په آرام شي دلته زما په خیال خلک بدل حل په آرام شي دلته چې په مقتل کې توره پس شي جلاد ستړی شي زما په خیال خلک به حل په آرام شي دلته چې په مقتل کې توره پس شي جلاد ستړی شي او شاکره امن د انسان په مقدر کې لیک دی شاکره امن د انسان په مقدر کې لیک دی یو وخت به راشي فسادګر به په فساد ستړی شي ډېره زیاته مننه